السلام علیکم زما مسلمانانو سلام قبول منظور دي سلام په زارز ده نن باران وری دي ماشاءالله ډیر وخت په درنه چې په لاپاک باران وکړو او لاپاک د نورو مخه مو کړ لاپاک د ژوند نو ما پی دا هغه چترا رقم چې دا زمونږ میاشت نو مخکې ویډیو در کړو خپل ټول وان نن باران دي دا ډیر یو غریب کس مړ دی دا خدای غریب او بیمار او سخت یې ډیر دي ته مزګور غړم څه کمزور دی وا او لومبه هغه په الله پاک د زمونږ د ثواب دني ته قسمت ته بلی کړو او الله پاک دې قبول کړي د خلکو د مهنت او د خلکو د دېسې دا تاسو وګورئ چې اخر راځي نو وګورئ نن دا ورته دا خبر ده او غریب خلک ته دې کار به تر پال یا سمې او یا بنو او نن دا چترا لګېدلې باران وری کړه ته اوبه ساسي او قبر محفوظ ده د اوبو نه د باران نه محفوظ ده نو ان شاء الله به دا خدای زمونږ نمبر نه کړی دا د باغ په نړۍ کې پروت دی او دا به تاسو ته بار شمه ته چې چا کتر وګورئ چې چا څه کیسه مې کوم نو لکه باران کې مړ کیږي ان شاء الله دا به تاسو کوم نو وي تا ورته کې سره وړي بای او بیا به خپل دې په حالت باندې تاسو په خپل کو او د دې په حالت باندې تاسو په خپل کو ان شاء الله ځکه چې دا هو لکه نه دی ډېر او دم د ټول خلکو د غریب مالدار په نس کې نه د ملاقات مدام نه تاسو نه کو د ټول خلکو د پاره دا د هر چا د پاره دا چترې چې باران کې دا هغه خلک وړي او په خپل به حفاظت کې ان شاء الله بیا به واپس خپل ځای ته قبر ته شي فارم مار د پونو شي رنه په څه دی چې کوم د خپل ځای ته جنازه دوري او د جنازې مالکان ته به حواله کیږي ډېر مننه